السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو په تامل کې چې کوم تصویر تاسو وکړو کاږي تاسو داس تصویر جوړول شوق لرئ نو د ویډیو تر اخره پورې وګورئ ملګرو د یو لینک ته د بیک ګراوند د لینک په ځپه ډیسکرپشن کې ورکم سیمبل تاسو د ډیسکرپشن د بیک ګراوند چې کوم دا تاسو په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړئ او بیا به تاسو د PicsArt په اپلیکیشن کې دا بیک ګراوند چې کوم دا به تاسو اوپن کړئ بیا به تاسو په ایډیټ فوټو باندې کلیک کړئ او تاسو په خپل تصویر چې کوم دی هغه به تاسو ساده رقم سټایل کې وباسئ چې کله تاسو وباسئ بیا به تاسو نه بیک ګراوند ختم کړئ که تاسو چې د بیک ګراوند ختمېدو طریقه نه درځي نو لینک په ډیسکرپشن کې دی هغه باندې تاسو کلیک کړئ په یو کلیک سره به تاسو د تصویر نه بیک ګراوند ختم شي بیا به تاسو دلته کې په ایجاست باندې کلیک وکړئ کانټراست ورته معمولی شان مخکې کړئ کلیئرټي به هم مخکې کړئ او سچوریشن چې کوم دی هغه به هم تاسو ورته معمولی شان مخکې کړئ چې کله تاسو مخکې کړل نو بیا به تاسو دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو په دې ګوري مونږ سره لږ معمولی شان ریزلټ کېدو کې هم غلطي شوې ده نو تاسو پوره باندې کلیک وکړئ غلطي به نه تاسو ختمه کړئ چې کله تاسو هغسې وکړل غلطي مو نه ختمه کړل نو د تصویر چې کوم دی دا به تاسو داسې سټایل کې دلته کې ولګوئ چې کله دا تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو دلته راشئ په ایډیټ فوټو باندې به کلیک وکړئ او دا یوه ټیکسټ PNG دی دا به تاسو دلته ته راوړئ او دلته کې به یې د دې ټیکسټ PNG لینک او د بیک ګراوند لینک به زه په ډسکرپشن کې ورکړم سیمبلی تاسو په هغه لینک باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به د ټیکسټ PNG او بیک ګراوند راشي د په خپل موبایل کې سیو کړئ که چېرې تاسو داسې تصویر جوړول غواړئ او که تاسو چېرې د ډسکرپشن باندې نه پوهېږئ نو ما تاسو ته سیټ کې زما د انسټاګرام ID ښکاري ما په انسټاګرام باندې فالو کړئ هلته کې ماته میسیج وکړئ زه به تاسو ته په میسیج کې د بیک ګراوند او ټیکسټ PNG در ولیږم چې کله تاسو ولګولو تاسو بیا په ډراو باندې کلیک وکړئ دلته کې به تاسو سوچ کوي چې تاسو بلیک کلر چې کوم دی تور کلر به تاسو سلیکټ کړئ او دلته کې به داسې طریقې سره یوه لکیره جوړه کړئ بیا به اپوسټي چې کومه دی هغه ورته معمولی شان کمه کړئ او دلته کې به اورلی چې کومه دی هغه باندې به تاسو سلیکټ کړئ اپوسټي چې کوم ګوري تاسو ورته کله کم کړئ نو داسې ښکاري چې تاسو د پښې والا چې کومه سیاره دی نو هغه دلته کې جوړه شو که تاسو ته چېرې دلته کې غلطي وشي په برش باندې به تاسو کلیک وکړئ او هغه به ونه داسې طریقې سره ختم کړئ نو بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ اوس به تاسو یو ځل بیا په ډرا باندې کلیک وکړئ د تصویر چې کوم دی دا به تاسو په خپل موبایل کې سیو کړئ او دا به اوس تاسو د لایټ روم په اپلیکیشن کې اوپن کړئ هلته کې به تاسو ورته کلر کوئ چې کله دا تاسو د لایټ روم په اپلیکیشن کې اوپن کړئ نو تاسو ته به څه دا شان انټرفیس راشي نو ملګرو ټول نول به تاسو په کلر باندې کلیک وکړئ اول نمبر باندې چې کوم آپشن دی دا به تاسو معمولی شان کم کړئ دا به تاسو سوري معمولی شان به تاسو دا اول نمبر باندې آپشن چې کوم دی معمولی شان به تاسو مخکې کړئ او دویم نمبر باندې چې کوم دی هغه به تاسو پرېږدئ دریم نمبر باندې چې کوم آپشن دی هغه به هم تاسو معمولی شان مخکې کړئ او څلورم نمبر باندې چې کوم آپشن دی هغه به تاسو معمولی شان زیات کړئ چې کله هغه کلر تاسو وکړو بیا به تاسو په میکس باندې کلیک کړئ اول دا کلر چې کوم دی دا به تاسو سلیکټ کړئ هیو چې کوم دی هغه به تاسو مخکې کړئ او لومینس سچوریشن چې کوم دی هغه به هم تاسو زیات کړئ او لومینس چې کوم دی هغه به هم تاسو زیات کړئ او به تاسو د کلر ته راشي هیو چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ او سچوریشن چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ او لومینس چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ سوري هغه به هم تاسو معمولی شان به تاسو زیات کړئ او بیا به تاسو دویم نمبر باندې چې کوم کلر دی هغه ته به راشئ هیو به کم کړئ سچوریشن به هم کم کړئ او لومینس چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ چې کله دا کلر تاسو وکړئ بیا به تاسو په ډن باندې کلیک کړئ اوس به تاسو لایټ ته راشئ په لایټ کې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ کانټراست چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان مخکې کړئ سچوریشن به کم کړئ او وایټ چې کوم دی هغه به هم کم کړئ بلیک چې کوم دی هغه به هم تاسو معمولی شان زیات کړئ چې کله دا تاسو وکړلو نو بیا به تاسو دغه آپشن چې کوم دی په دا آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ کلیئرټي چې کومه دی هغه به تاسو معمولی شان زیات کړئ او دویم نمبر باندې چې کوم آپشن دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ او دریم نمبر باندې چې کوم آپشن دی هغه به هم تاسو معمولی شان کم کړئ چې کله دا یو تاسو وکړلو نو تاسو ته ګورئ زمونږ اول کلر څنګه و اول په PicsArt کې څنګه و چې په PicsArt کې مونږ دا تصویر جوړ کړو اوس مې چې کلر ورته وکړو نو اوس څومره ښایسته طریقې سره جوړ شولو که تاسو نور هم داسې مزید ښایسته
تصویرانو جوړولو شوق لرئ نو پلیز زموږ د پشتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل سبسکریب کول مه هیروئ. سبسکریب سره سره د ویډیو لایک کول هم مه هیروئ. د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پر خپل ورور ټلیفون ته اجازه ورکړئ. په لوی الله مسپرم د الله په امان.